سلامونه کتونکو نیکه هله او خبرونه تاسو ګوره آینی او زستاسو ادبی ملګری صالح نادان ما نن را سره یو کوچنی ماشوم ناشته د شاباز لالا فرزند دا غی زوی ډیر زیرک ماشوم دی د مختلفو شاعرانو شعرونه یاد کړی دی غواړم او غختل می چې دغه شعرونه او د احساسات او جذبات تاسو سره هم شریک کما سلیمان سرباز ساپه سیبرا سره ناشته او نن بتنه خوندور شعرونه واره والا بسم الله الرحمن الرحیم आवाज بتیس کی زه تاسو ته د منیر بنیری درې بیته وایم د خپل وجود د هر اندامه تو بی او باسمه د خپل وجود د هر اندامه تو بی او باسمه نه جام لما نزل جام تو بی او باسمه د چنن پزان حرام کړم شراب د جنت پریک د چنن در نه ما هم تو بی او باسمه ډیر خره چې په اختر کې چیرته سوات زما خپلی وینم چې په اختر کې چیرته سوات زما خپلی وینم نو د بنیر تر کلام تو بی او باسمه دې چې پټپ زما راویخ نشو دې چې پټپ زما راویخ نشو دا سړې بمړوي دیو جنه دې تا پسې ونه چا دو نه زکې ويم کانې دې په دې سینې کې ژرنه دې خپل منیر ساخ لې ژوند دې خو خپل هو بس دومره د چخنه دې ډیر ښه یو غزل به د پېم مخلص سه بویم ارشاد جګړه کنه و بیا مو سم زندگی کوله ته به ډاکټر وې او ما باس کری کوله هغه ملګری مې چې پرې غوستو علت یې داو هغه ملګری د مطلب انډیوالي کوله په ماشومتوب کې چې به پلار راته ویلې زویا سبا زوخار ته ما به سخته خوشحالي کوله نیمچه ځواني و شاعري ته مې چې مخه کړله نیمچه ځواني و شاعري ته مې چې مخه کړله په هر غزل کې مې پوره پوره شوخي کوله ډیر خره مخلص فکر کوم زړه مې ترې مور شوې دی اوس مخلص تا چې په کوم زړه کې بچای کوله ډیر خره بس او ډیر خدا او سلیمان سرباز ساپه چې تاسو ته خوندور شعرونه واوریدل تر روان خبرونه پورې ما صالح نادان خپل دعاګانو کې یاد ساتي کیمرامین عدل ارمان تور کی اجازه تلوي الله.